अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू څنګه یې مرګرو خیر برابر ان شاء الله مرګرو امید لرم تاسو په ټول ټیک ټاک کې نو مرګرو زمي ابرار خان او تاسو ګوري ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل مرګرو څنګه تاسو ته پته چې ما سورج مخکې په سنیک اپ ویډیو اپ باندې دا جوړ کړی ویډیو جوړ کړی وا چې څنګه کولای چې سنیک ویډیو اپ نه روپۍ وګټو چې شو مرګرو په باندې مرګرو ډیر ښه ریسپانس راکو او مرګرو راته ویل چې لکه بیا موږ ته ویډیو جوړ کړ چې څنګه کولای چې سنیک ویډیو باندې اکاونټ جوړ کو او سنیک ویډیو نه روپۍ وګټو چې شو مرګرو دته سنیک اپ ویل شي چې شو مرګرو دینه روپۍ ګټل کېږي لکه ډیر زیات روپۍ ته ګټل کېږي تاسو زمونږ مخکې ویډیو کتلی نو البته دا ویډیو هم وګورئ ځکه چې لکه مخکینی ویډیو کې به 140 روپۍ په انوایټ باندې ورکولې اوس 500 روپۍ په انوایټ باندې درکې شي شمار کړو نو مرګورو دا نن کوم خاص ویډیو چې ان شاء الله مرګورو دا طریقه چې تاسو زده کوئ نو زه تاسو په قسم سره وایم ځکه چې لکه تاسو بیا 2-3 هزار روپۍ ورځ ګټئ ولې چې په یو انوایټ باندې 500 روپۍ ورکوي نو تاسو یو کس ته انوایټ کوئ نو تاسو 5 یعنی تاسو څلور کسان ته انوایټ کوئ نو تاسو 2000 روپۍ خس پکې ګټلی شئ شمار کړو نو دا اپ به استعمالو څنګه دا به انسټایلو څنګه دا ټول طریقه تاسو د خیر مرګرو چې تاسو را سنیک ویډیو اپ نوي نو تاسو هم پر لینک نه دا کې تاسو لینک نه دا نه کوي بیا تاسو روپۍ نه درکې نو مرګرو دا سنیک ویډیو اپ انسټایلو څنګه دا طریقه تاسو درخایم مرګور تاسو زمونږ دا کوم ویډیو ګورئ تاسو بر دې په ټایټل باندې کلیک وکړئ شو مرګور تاسو دې په ټایټل باندې کلیک وکړئ تاسو ته یو لینک ښکاري شو مرګور دا شین لینک چې کم تاسو ښکاري تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا تاسو لیدای شئ شو مرګور دا تاسو لیدای شئ دا تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو مرګور تاسو څنګه په شین لینک باندې کلیک وکړئ نو تاسو بدل تر راشي لیک صبر بہت وکړئ شو مرګور مرګرو د دې شکل به دغه رقم راشي چې شو مرګرو تاسو بل ته لاندې لاړ شئ شو مرګرو تاسو پر ګیټ مور باندې کلیک وکړئ چې شو مرګرو تاسو پر ګیټ مور باندې کلیک وکړئ نو مرګرو دا سنیک اپلیکیشن زما سره انسټایل شو چې تاسو انسټایل شوی نو دا تاسو اول انسټایل شئ شو مرګرو نو مرګرو تاسو انسټایل شو د دې نه اوس روپۍ څنګه ګټو هغه ټول طریقه تاسو درخم چې بیا وته روپۍ راو باسو څنګه نو ټول طریقه تاسو درخم شو مرګرو نو اول مرګرو تاسو چالو کوي تاسو تاسو پرې باندې اکاونټ جوړ کړئ تاسو تر میخ کاری چې شو مرګرو تاسو پرې می باندې کلیک وکړئ نو مرګرو تاسو څنګه په می باندې کلیک وکړئ نو تاسو لیدای شئ کنټینیو وذ فیسبوک یعنی کې فیسبوک سره اټینډ کوئ کنه د کنټینیو وذ فیسبوک فون او کنټینیو وذ ګوګل صحیح شو مرګرو نو تاسو به چالو کوئ چې تاسو به کنټینیو وذ فون باندې کلیک وکړئ د خپل موبایل سیم سره رجسٹر کړئ شو مرګرو او زما موبایل کې سیم نشته نو زه به کنټینیو وذ ګوګل نه لاګین کوم صحیح شو مرګرو تاسو به کنټینیو وذ فون یعنی خپل نمبر نه تاسو لاګین کړئ نو مرګرو تاسو دلته زه اوس پر کنټینیو وذ ګوګل باندې کلیک کوم نو مرګرو ما په کنټینیو وذ ګوګل باندې کلیک وکړ صحیح شو مرګرو او د چې څنګه ما دا خو دا زمونږ د جیمیل اکاونټ نه ما جوړ کړم ډایرکټ جوړ شو چې تاسو په نمبر باندې جوړو نو صرف تاسو نو خپل عمر وغواړئ تاسو بدلته عمر وخایو تاسو بدلته عمر سلیکټ کړئ خپل نمبر باندې ودا جوائن کړئ شو مرګرو البته که تاسو په جیمیل اکاونټ باندې یاد کوئ نو تاسو هم کولای شئ په کنټینیو وذ ګوګل باندې کلیک وکړئ نو تاسو د راځي شو مرګرو همدا ما اوس راکولاو کوم تاسو کوم چې موږ له څه کوینز راکلو کنه شو مرګرو تاسو ولته په دې پر کوینز باندې کلیک وکړئ شو مرګرو تر تاسو را کوینز کاری تاسو په دې باندې کلیک وکړئ مرګور دا تاسو کته چې موږ څنګه دا راکولاو کوو موږ له 1000 کوینز راکلو صحیح شو مرګرو دا صرف موږ د اکاونټ راکولول سره 1000 کوینز موږ راکلو صحیح شو مرګرو تاسو لیدای شئ نو خمر ګورو تاسو کته چې موږ له 1000 کوینز راکلو زموږ سره 0 روپۍ دی په دې وخت کې صحیح شو مرګرو تاسو لیدای شئ زموږ سره 0 روپۍ دی او 1000 کوینز دا بس زیاتو څنګه مرګرو د دې لپاره مرګرو چې تاسو ته اوله کومه طریقه درخم زبردست طریقه چې تاسو روپۍ زیات شي تاسو ول اول چې کم دا تاسو په دې ګو باندې کلیک وکړئ شو مرګرو په دې ګو باندې تاسو کلیک وکړئ په دې ګو باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو دلته تاسو پر سکرین باندې ناکامي انسی چې ښکاري دا تاسو دلته ورولي کوي شو مرګرو پر سکرین باندې تاسو دلته انسی ښکاري نو زرا انسی دلته ورولي کما نو خمر کوډ دا انسی تاسو په سکرین باندې ښکاري دا تاسو دلته دې ورولي کوي خو دا کم کوډ چې دی نو تاسو به هم دا ورولي کوي ځکه چې چېرته تاسو دا کوډ ورنه لیکئ نو بیا تاسو روپۍ نه زیاتېږي ځکه چې دا کوډ د سنیک والا خپل ایپ کوډ دی نو تاسو به دا کوډ ورولي کوي چې دا کوډ مو ورولي کوم تاسو دلته راشي پرې بیډ ناو باندې به کلیک وکړئ نو چې تاسو په بیډ ناو باندې کلیک وکړو مرګرو نو په بیډ ناو باندې څنګه تاسو کلیک وکړو نو اوس دا موږ ته وایي چې تاسو څومره ویډیوګانې ګورئ د هغې موږ تاسو له روپۍ درکوو صحیح شو مرګرو د هغې موږ تاسو له روپۍ درکوو نو اوس پرې کې بله خوشخبري تاسو ته ښیم چې
چې دلته وایي موږ ته وایي اوس وایي دغه وایي تاسو داسې چل وکړئ چې دوه کسان وایي لایک کوي نو تاسو له موږ 1000 کواینز درکو. نو مرګر اوس ته دا خبره مونږ چې رښتیا موږ له 1000 کواینز راکوي او که نه دوه کسان وایي صرف لایک کوي نو موږ پرې ګو باندې کلیک وکړو. اوس دوه کسان لایک کوو چې موږ له څنګه راکوي ورل که نه چې اوس دا کواینز راکوي که نه نو تاسو بیرته راشئ پرې دغه باندې کلیک وکړئ پرې کواینز باندې صحیح شو مرګرو. تاسو به راشئ بیرته پرې خپل کواینز باندې کلیک وکړئ پرې کواینز باندې بیرته څنګه کلیک وکړئ. خبر کو دا تاسو لیدای شئ زموږ سره 1501 کواینز شو صحیح شو مرګرو. دا 1501 کواینز دا تاسو لیدای شئ او 0 روپۍ دي صحیح شو مرګرو. نو اوس ته روپۍ هم درخم خو دا کواینز به نور څنګه زیاتو نو بیرته تاسو لاندې لاړ شئ صحیح شو مرګرو. چې څنګه لاندې لاړ دلته تاسو ته وایي ډیلی چیک ان لکه وایي دا تاسو په 24 غنټو کې چې کوئ دا اپلیکیشن صحیح شو مرګرو نو تاسو له به وایي کواینز درکوي لکه کم از کم 50-60 روپۍ تاسو له ورځې بیا کواینز درکوي صحیح شو مرګرو. نو بله طریقه پکې همداره چې دلته موږ ته وایي دوه کسان وایي فالو کوي صحیح شو مرګرو. ته تاسو لیدای شئ لایو وایي دوه کسان وایي فالو کوي نو خبر کو موږ پر گو بری بٹن باندې کلیک کوو دوه کسان فالو کوو چې موږ له نور 1000 کواینز راکوي او که نه خبر کو په دغه باندې تاسو کلیک وکړو پرې ګو باندې دلته اوس موږ دوه کسان فالو کوو چې اوس موږ له دغه راکوي که نو صرف دوه کسان هم فالو کوو صحیح شو مرګرو. چې دوه کسان فالو کوو چې موږ له بیا دغه را لاکوي او که نه صحیح شو مرګرو. دا کسان اوس موږ فالو کړو اوس موږ خپل کواینز چیک کوو چې موږ له کواینز راکړو که نه صحیح شو مرګرو. خبر کو چې موږ دوه کسان څنګه فالو کړو دا تاسو کې کته چې زموږ کواینز ورسې 2001 ته صحیح شو مرګرو. دا تاسو په ثبوت سره ما تاسو ته وښو چې زموږ کواینز ورسې 2001 ته نو دا تاسو په خپل سترګو باندې لیدای شئ. او البته چې لکه زیات روپۍ که چېرته تاسو ګټل غواړئ لکه تاسو د ورځې 50 لکه کم از کم په 24 غنټو کې 50 روپۍ تاسو له خامخا درکوي نو د هغې لپاره لکه دا کوډ دی صرف تاسو دومره کوئ تاسو پرې گو بری بټن باندې کلیک کوئ دا تاسو دلته دا نشان تاسو ښکاري تاسو په دې ځای باندې کلیک کوئ پرې گو بری بټن باندې صحیح شو مرګرو. او دلته تاسو را کوډ ښکاري دلته تاسو را کوډ لیکئ صحیح شو مرګرو. دا تاسو بیا هم چې دا کوډ تاسو نور لیکئ نو تاسو روپۍ نه زیاتېږي او چې تاسو را کوډ ور ولیکئ نو تاسو بیا دلته په بیډ ناو باندې کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو. چې په بیډ ناو باندې کلیک وکړئ نو تاسو څنګه چې ویډیوګانې ګورئ نو تاسو روپۍ به بړاویږي صحیح شو مرګرو. او تاسو له ډیلی 50 روپۍ درکوي یعنی د ورځې تاسو له 50 روپۍ درکوي صحیح شو مرګرو. نو زما پر اکاونټ کې روپۍ نشته دی صحیح شو مرګرو. او زما سره اوس بل اکاونټ دی ان شاء الله زه تاسو ته په هغې باندې درخیم چې څنګه کولی شو د سنیک ویډیو نه روپۍ راوباسو. نو زه اوس دا اکاونټ د کوم زما سره بل اکاونټ دی په هغې کې کېدای شي زما سره روپۍ وي نو زه تاسو په هغې کې درخیم چې روپۍ څنګه راوباسي. نو خبر کو دا اکاونټ زه اوس لاګ آوټ کوم نو خبر کو دا اکاونټ چې ما لاګ آوټ کو زه اوس بل اکاونټ راکولاوخم صحیح شو مرګرو. زما سره بل اکاونټ دی زه هغه راکولاوخم صحیح شو مرګرو. دلته خپل نمبر لیکم نو خبر کو ما خپل نوی اکاونټ بل اکاونټ را کولاو کو صحیح شو مرګرو. پر اکاونټ کې زما 150 روپۍ دي زه اوس هغه لکه صرف تاسو سره ثبوت ته واجي چې لکه زه هغه روپۍ لکه ځان ته لیږلی شم صحیح شو مرګرو. نو زه تاسو او درخیم 4 روپۍ زه څنګه لیږم زه دلته پر کواینز باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح شو مرګرو. تاسو پر کواینز باندې کلیک وکړئ تاسو پر ما کواینز باندې څنګه کلیک وکړئ خبر کو دا زما بل اکاونټ دی دا تاسو لیدای شئ زما سره دی 370 کواینز دي را سره صحیح شو مرګرو. 370 کواینز دي را سره او 55 روپۍ دي صحیح شو مرګرو. دا 55 روپۍ به څنګه ځان ته لیږم یعنی په ایزی پیسا او په جیس کیش باندې به څنګه لیږم ایزی پیسه او جیس کیش باندې بیا تاسو خپل جب ته هم را رسولی صحیح شو مرګرو. نو زه اوس دا 50 روپۍ به څنګه لیږم اول زه تاسو ته درخیم په لکه چې تاسو ته ما څنګه د ویډیو په حواله کې ویل چې لکه په یو انوایټ باندې تاسو دغه روپۍ درکوي صحیح شو مرګرو. تاسو دلته چې د انوایټ باندې کلیک وکړئ اوس تاسو دلته په ثبوت سره درخیم چې تاسو له په یو انوایټ باندې 100 روپۍ درکوي. دا تاسو لیدای شئ یو کس ته چې دا تاسو انوایټ کوي دا تاسو له 500 روپۍ درکوي صحیح شو مرګرو. دا تاسو په ثبوت سره لیدای شئ دا 500 روپۍ نه دا تاسو لیدای شئ تاسو له په یو انوایټ باندې د چا په 500 روپۍ درکوي صحیح شو مرګرو. نو دا تاسو دوه کسانو څلور کسان ته لکه کم از کم د ورځې درکوئ لیږئ نو لکه تاسو 2000 روپۍ درکېږي مرګرو. واتساپ ور هر چا سره که واتساپ نه وي په فیسبوک په هر څه باندې دا به تاسو لیږئ څنګه انوایټ کوئ به خلکو څنګه. نو زه اوس پرې واتساپ باندې کلیک کوم دا اوس زه یو ملګري ته لیږم صحیح شو مرګرو. پرې واتساپ باندې زه کلیک کوم دا اوس زه یو ملګري ته سینډ کوم. دا اوس په واتساپ باندې دی یو کس ته لیږم صحیح شو مرګرو. دته ما مخکې لیږلی یم د خو لکه ستاسو سره ثبوت دپاره داسې درښایم صحیح شو مرګرو. دا اوس ما دته ور ولیږو صحیح شو مرګرو. دا تاسو لیدای شئ نو چې دا ملګری څنګه زموږ پر لینک باندې کلیک وکړي صحیح شو مرګرو. دا به زموږ پر لینک باندې چې دلته کلیک وکړي دا به داسې لاړ شي ډایرکټ دغه صحیح شو مرګرو. دا چې تاسو په لینک باندې کلیک وکړي دلته ګیټ مور ته لاړ شي مرګرو. دا به دلته پر ګیټ مور باندې کلیک وکړي چې په ګیټ مور باندې څنګه کلیک وکړي نو تاسو ته به 500 روپۍ په خپل اکاونټ کې جمع شي صحیح شو مرګرو. نو مرګرو ما چې تاسو ته کم احتیاط ویل لکه چې تاسو روپۍ چېرته ډېرې ګټوي نو تاسو به را کوډ یې راوئ نو ځکه چې تاسو ته پر سکرین باندې را کوډ ښکاري دغه کوډ به هم تاسو په دغه ځای کې ورلګوئ صحیح شو مرګرو. بیا تاسو د سنیک ویډیو نه روپۍ ډېرې زیاتې ګټئ صحیح شو مرګرو. خو البته مرګرو زما یوه خبره پاتې شو چې لکه دا روپۍ به لیږو څنګه صحیح شو مرګرو. دلته زموږ سره 55 روپۍ صحیح شو مرګرو. پکې زموږ نه ایر شو لکه 4 روپۍ به
به لیږو څنګه خبر ګور دا زمونږ چې کمی 55 روپۍ دا به تر او باس څنګه سې شمار ګور لکه یعنی خپل اکاونټ به څنګه لیږو زه به تاسو ته تاسو پر وډرا باندې کلیک وکړئ سې شمار ګور تاسو څنګه پر وډرا باندې کلیک وکړئ لکه صبر به وته ګور ایزی پیسہ یا جیس کیش اکاونټ بس تاسو وینئ ورکړو تاسو لیدای شئ زه اوس لکه 50 روپۍ وډرا کولای شم سې شمار ګور دا پر 50 روپۍ باندې تاسو رسې کلیک وکړئ په 50 روپۍ باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړو بیا ولته په وډرا باندې کلیک وکړئ سې شمار ګور چې په وډرا باندې تاسو کلیک وکړئ مرګورو دا تاسو لیدای شئ دا روپۍ تاسو په څه باندې لګئ یعنی په بانک باندې لګئ یا په جیس کیش باندې لګئ یا په ایزی پیسہ باندې لګئ نو په دې دریو کې هم تاسو خوښه چې تاسو په کم باندې لګئ نو په هغه باندې تاسو دا لګئ صحیح شو مرګورو خو زه زیات ځان ته په ایزی پیسہ باندې لګم صحیح شو مرګورو نو زه په ایزی پیسہ باندې کلیک کوم مرګورو تاسو ته خبر یاد چې لکه دین مخکې تقریبا غنټه مخکې ما 1200 روپۍ راوستي صحیح شو مرګورو نو په 50 روپۍ د ما ضرورت نشته نو 50 روپۍ ځان ته نه لیک خاص تاسو لپاره په دغه باندې لکه دغه باندې تاسو وایم صحیح شو مرګورو نو تاسو په کنفرم په بٹن باندې کلیک وکړئ تاسو ته راشي وای دا زمونږ دغه د صحیح شو مرګورو په دې نمبر باندې موږ دا روپۍ لیکو تاسو په دې کیش اوټ باندې کلیک وکړئ په کیش اوټ باندې څنګه کلیک وکړئ تاسو نو ډایرکټ بس تاسو روپۍ لاړ شي په 24 غنټو کې بس تاسو روپۍ لاړ شي جیس کیش ایزی پیسہ اکاونټ صحیح شو مرګورو په دغه طریقه باندې تاسو د سنیک ویډیو نو روپۍ وستای شي صحیح شو مرګورو او لکه تاسو کم از کم د ورځې 4 کسان ته جوائن کوئ یعنی لګئ په مسنجر وته لګئ په فیسبوک باندې لګئ په واتس اپ باندې نو تاسو به 2000 روپۍ ورځ برابر دغه برابرې شي شو مرګورو کو چې تاسو دا ویډیو خو خوښوي زموږ چینل سبسکرایب کړئ غنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ ان شاء الله مرګورو بل ویډیو کې ملوي د الله په امان